لا تشفع. ولا شك في أعمال الإنسان حسب صواب بلدي وكذلك لا تغير أشخاص باسمي والناس خلق. من سبب هذا حدث بيوتكي قسم ورقي اللالبة قسم ورقي اللالبة فهذا شابني ليس في العير ولا النبيذ نبقى في يوكي في سابي نبقى جانكي أو ده هذا سمرتبا عند هذا السنوي قد ركيت لي باقي نريق من دي أو غد دينك مقدره ولا تويش مجورك فقير من مال بارك ولك شيء وعطسك قران فأسانك أو شيطان وطوحك إذا يأتي من قوله نبس تجد القبور أو ده حديث دعوه وفي غنبر الله في اتفاق بفوزنه في حديث ما دي نجي نقل كريه وعليم أمين موشيب بشكي دهون حديث مؤتمنه في أو ملك في غنبر الله شقونه بجمعاته نكوي أو دائما لهم كريدي سن متصورش في غنبر الخدانة شقونه من استغاثوك وطلب تصوابنا سبحانك هذا بطان عظيم ده قبل دي مستامينة بعد ما انا شمس الله دي خلق له ما في كرب استغاثه المخلوق من مخلوقه لك تقريب الغيث من اخلاصك مخلوق من المخلوق من اخلاصك سيد راسك سجاد رجل هو ثلاث محتاج من محتاجنا كما قلت في برايك وانت نقلي وضع المستوى في غندره وبك المستوى كان طلب بطريات كل شيء وعي في نمبر خلاص من عباس شو بدل هو ما بغاري الا انا الخبر وهو اللي كان عبده اياك تصدق لنا مين ما توصل كي في نمبر خدا فمرتبه ما لك جن ديكو فاتي او دجاه معنا في غنبر فالله صفت فيه ومعنا اسرا فالله ومحبت فيه شاق الدعاء جاني لاغي فوج قبضيك ومعنا ذا قائل شاق توصل بجاه نبيك معنا دارا شياب ولك زمان حاجته يا الله وقر ذا محبت قبل زمان فارا وسيلة فورا كل حاجتك ايش قال محبتك له استا محبت ذا في غنبر سر لك زمان وسيلة كده هذا حاجتك او فرق نشي بديكي الهي اتوصل برحمتك او الهي اتوصل بجاه فلان يا برحمه فلان بعزه فلان يا الله وكذا رحمه كل وسيله بل كبير باك نينما شي قسم الله لو شي بجاه في غنبر فدي معناه باندي او خبرك وحرمته بجاه يا ورا دي التوصل وقسم فذات نري منما توصل بجاه وحرمت ما عند صحابه والنقل نري او دا دي وجه من نقل نري الزان ساتو شي بدي كبد خلق وزين في استبدل ترجمه كيني او دي خميزي زمانه وتوصل بوتانو باندي او بیا پا دی مخکنو پسی ای مطاحلون پسی شیری او پر اخو دی پیغمبر خدا بنیاد دی کادور اول او تاسیس پا قواد ابراهیم زکا چی خلق نرعی مسلمان زکا صحابو بجا او حرمت دیوی او دا چی ما دفت اویلی چی بجاہ نبی کا بی حرمت نبی کا وی دلید فارا وی ما چی خلق ما دی حرج را نشی او نسبت دی گمرایی و تنشی لکا باری خلق وی زکا وی دا مطلب نوی چی دعا بجاہ نبی و دعا بی حرمت نبی غرر دعا ماسور افضلنا چی پای کتاب رنی او سنت باغی باندی او پاغی تصریق دا جبی دا سنت منم انکار نکی منصف ہو چاگا پیغمبر خدا خودل دی اللہ خودل دی او صحابہ پی ترشوی دی او اغی قبل کلی دی دا اجماع دی انفاع دی اسلام دی فقط قیل ما قیلا که حق یو که غالی پلی دیکی زبا لیو بلا خبرمو کم زمائی استاذ محترمو مولانا دا مارتو زلالم او اغا دا مولانا قیب احمد نواستو چاگا کل کل رجیو تو چراشی جو موږ چې وتی شي لسه خبره اعتراض کوم دی ولا ما جوړو بیا یې چې هغه ابن تیمیه نو اوس نه شیخ او نه حافظ ماته سره طبیعت خراب او بار کړ دی دا غي نه پس وی توسل کې دې څه خبره دی وکړي او شان او شاک کشمیر باندې هغه ډیر راو دی چې هغه ابن تیمیه کلام نقل کړی دی او هغه دا غي نه معلومی کې چې ما ورته یې ما کتلې شاه صاحب وایي شيء ده هو ابن تيميه رحمه الله الامام ابو حنيفه نقول قيل لك اتوصل بفلان ده قسم من النار وابي اك اتوصل بفلان قسم من بيا بجايس بارشي واني متردد فيه نو قال استاذ ما تقول لي تا بري زي ما لي قتل كدي ما تقول قتل لي بس لا تشكر اك اسمان تو خيجي نو زما شاگردي نو ذاتي خبر ده ك اسمان تو خيجي نو مولانا مرتوم شاگردي ما اپ ما دي غت احسان دي او زيد غت قدر كون هارو تو دعا خلاص شو فاتش دو خبر اول دا توسل بجاه دا غير البيغمبر باك نشتي ولألا جدا غي يقيني جاه دا بيزدشو جي بجاه النبي بحرمة النبي مانا بمحبة الله مع النبي بجاه النبي بحرمة بمحبة الله مع النبي لك دا خبر دا بيل شاف باركوي بجاه يعقوب بجاه يوسف بجاه آدم بجاه نو اغي يقيني في غمبر يونيك سليمي ولكذا سعيش دا حال ما دون ني او تي دي جاه فلان او كاتو ما علمه چاقا جاش تي سم علومه تاس تما كذا روح المانية تيب دي كنا اندي كثير تيب دي ابلیس با اسمان تا خوتو نچر تلات شو دا العام مستجاب الدعوات نچر تلات شو
او مخکې ما دلای خو د شافعي قول پیش کړی دی به دوکه کېږم یو سړی خوارق دغه داسې درجات هم کېدی شي خلی بدلېدی هم شي نو دا خبرې معلومې نه دي نو وایي واما من لا قطع به فی حقی فلا یتصل بجاهی ځکه چې په دې کې حکمي ضمني دی چې یا الله ستا سره محبت دی او فی ذلک جرأتن عظیم الله تعظم حرمت الله سره محبت دی ٹھیک شو والثانی خلق ډېر وکړي دعا د غیر الله کوي اولیاء او احیاء نم کوي امواتنا او یا سیدی فلان اغسطی او ته پکې ووایه کنه دې مشکات پر حاشیه باندې شیخ عبدالحق نقل کړی دی په دې پوه شو واما اذا كان مطلوب الهدل فدي هو واما التوصل لاصحاب القبور شوي نيكان واما استمرار به القبور فقد انكسوا كثير من الفقهاء او بيعوا وبعض الفقهاء رحمهم الله والسبيل كلهم قدس الله وسرهم غلا جائز بني دي سوس شيخ عبد الله لكن يقول لك دا روح الماني بكدي كان الثانيه الداس خطا وكسر من دعاء الله من لو جاء الحي من هو الموت مثل يا سيدي فلان اغسطي او دا التوصل مباح لغي لا يتحال دم نسل عدم كفور بذلك خلوف نقضي وأن لا يكون حول حماة تديه ورشوك نقردي أو قد عده الناس من العلماء بعض خلقه الشرك بولي وإن لا يكون هو قريب كنز دي شرك من نزيه بولي ولا أحرى أحد ما يقول ذلك إلا عاقل ساتي سيدا الشاف عواصكم غائب يا مره دي ده غيب مواقف دي زمان عواز هوري تاقت لري بالذات يا بالغير ما تخير رسول شيء ودفع العزاء وإلا لما راه ولا فتح خلاف نخل وفي ذلك بلا أمر ربك مزيد فالحزم التجنب عن ذلك او ترد بنكري مكرد علامة القوي الغني الفعال ويلو ومن وقال اسر ما رأى الطبراني في معجمه زمان برسم كي منافقه وسلمان بخبقول صديق ويلي فوقت شيء شيء طلب فريادك في عمر الله مالي ذري مناطق راغه فهو ما يتسم انه ولا استغاس به فما فريادي جو قدره انما استغاس بالله شك مش ليش استغاس بس هالقمور اغا تسوق سعيدان دي او مشغول دي بنياناتونك او اول غير بجناتونك اغا تاك مطواجين دي اسوق بدبختان دي عذا مشغول كده دي او تنیان کی قید دے جواب نشہ ورکھو لے آواز نشہ ورکھو لے دا اہل نادی پکار دی اجتناب دے لائق میں دربا اولو خسرہ ولا یا دور رنکا دو کرشے چی بعد او کسرے مطالبہ اکری حالیت برشی او طلب ہوشی زکتا ابتلا را او فتنہ را اللہ را او کل شیطان متناصر شی پریاد کرون کی تا تا صورت دہر چاہ جدو فتلاق بانی پریاد کرو تا خیان دار ہے دا نادی میری کرامت پہ ہائی ہاتھ ہائی ہاتھا دا خو شیطانی گمراہ گئی غزیل حوان لکه څنګه شیطان خبرې کوي په بوتانو کې چې عمرهان کې د خپل مقلات او باج اعلان وي دا د مستغاث به روح تشکر کراغه یا ترشتل هغه په ظهور کې شو کرا مثلا ورقه صاحب محکوم د تطور ظهور اگر که ممکن دي لیکن په دې صورت کې چې غلط پیاږي نه مجرمان کیږي دا چې نسب الله تعالی په اسمائه اي يعصمنا من ذلك وان توصل بلطفه اي يسلك بنائكم احسن المسالك وجاهد في سبيله ما دعاكم وما امكنكم لعلكم ودرس الروح الماني 112 113 114 105 جلد 6 مذاتول میں تبدیل او داریم تحسوس مسئلہ پانجزان پوہ کوئی کہ اس پوہ کوئی یہ درہ شہلی کہتے ہیں زخو بیاریم جو گوائے صدق وقیقی کی کوا دکم دیاری چھوئے جو گوائے قرآن در رشتے جو پیشکا حدیث در رشتے پیشکا ایزے کم جو مائی کون ستاک بس سمان کم ایس تیشن من دولے چیس خواہ خیلی کوا او وسیلس دوائی القربت وسیلس دوائی قطع دا تقربوا الى تعالى بالطاعه والعمل بما يرضي متبقي اول خبر کے مشران داسو مولانا شریف علی وائی چی دبی آیات توادر وسیل سر اس تعلق نشتے لعلکم تبلہون یا پارا چا کامیاب شئی ان اللذین کفرو داوسو نوی خبر را چی دا اللہ احکام ممنی او ایماندار تو ہوئی چی وسیلہ حاصل کئی وسیلہ ستا ہوئی وسیلہ بلی رسولہ نیک عمل وسیلہ ستا ہوئی نیک عمل دعا کوا وسیلہ نوز کوا وسیلہ روجی نسا وسیلہ درود ولا وسیلہ سوم رہنے کوا چا کوا لیشی داتو دی وسیلی او چا دعا کوا چا جوندے وی وسیلہ دنیا کی پیغمبر خدا چا موجودی دعا تے خوارا بلنے سرے موجودی دعا تے خوارا قیامت کی انتظار کوا انشاءاللہ شفاعت پکوی وسیلہ دا وسیلی شو نو هر سمجھ نہیں کئی ایمان وسیلہ محبت با اللہ و رسول وسیلہ محبت با نیکان و صالحان وسیلہ سمرچ نیکنی دی اٹولی وسیلہ آنکہ سانچ کا ترشید وسیلہ شرعیہ نمانی لو اند لهم کچھ رسابی چی دا حد یو دا پارا ما فی الارد چی سپر زمکہ کی دی اٹول مالونا و زخیرے جمعان ٹول
ومثله معه دمر وسر نور امثل ددي ليبتدوا به چیز قرباني وکړي په دې باندې پکار خدا ليبتدوا به ما جوړي کنه ما في الارض ومثله پتاویل د مذکور باندې راټو د معیت په لاس راټول نو عذاب یوم قیامت ما تقبل به فسر به قبول نشي او دایره پر عذاب درلاته واری واچ راوز دورنا او دی وطن کی دورنا ندی پدی وقتی جابر ابن عبداللہ ما پدی وقتی وقتی کوتو در دی منصور دی چالا سودی کل جابر حوالی ورکوا کل حسن عبداللہ ابن عباس حوالی ورکوا نوری بیو سڑے دی چی دا زمان شفاعت نمانو جابر ابن عبداللہ وی پیغمبر خدا پا سفارش سر براوزی ما وطی دا کم دی روایتا قرآن در سر ویو ما هم بغالینا اگر ایلا دا کفار و مسلی خان پا دی وقت کی دی بزری و دیوات تھی یو معتذری ملاسب دی خری ناپیز الازرق ناپی ابن عباس توی تاس و ایناکوی دور نبراوزی اللہ و ماهم خارجینا ابن عباس وی افسوز اقرا ما پوقا حاضر کفار حاضر کفار پا دی وقت کی وا زرد استرگی دلاندیری و زرد امرون دی حکا حضرت مخشری پا کشاب کے 630 کے وشنا اسرع على السنه فعل سنته اذا كليشي ورا ما عند الكاذب والابتراء بار تقدير دام پک گورا ابن دیگری چ گوری 147 صفحه جنچه کشاب گوری 620 صفحه 630 صفحه بار تقدير زمون خود مخ کی ملی دی معتزله حضرات وای د الله په مخ کی سفارش ته خدا سفارش ته کم سفارش ہو چې چا مرتبه لري رش خدا نیسی که ده چی یو مجرم ده و جهنم تطلی ده مرتکید ده کمیر ده و پده بخلاشی داری نمانی نی خوارج منی نی معتدی نمانی امو خود دیر سپارشنو منو دا سپارشن منو که دا ابو لحب دا ابو طالب عذاب بس پکشی دام حدیث ده دام منو چه قیمت کی با پیسلی نشورو کی گی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم با سفارشو کری پیسلی بشورو چی دام منو دیر شفاعتی کفراوی چی دام منو سرے با جهنم حق دار گی او الله پاک دې جهنم نه پیغمبر یې بچا په دې سفارش باندې باندې نه بځي دا مونږ چې وردان نشي او به په سفارش باندې بځي دا ټول یې مونږ نه مونږ د کفار مبارک هغه کفار ليبتدوا به من عذاب القيامة ما تقبل منه او يبقى العذاب دي تمام واجب جو دور او دي وتم کې دي ور نه لري او دي پر عذاب دي هميشه والسارق والسارقه تبقت ايديهما دا یو حکم شرعی ولا غلا غتا غلا تیرا شوا چاگه تا من قطع الطریق وائی داکه ولا غلا شورو کهو ولو کی او سر اللہ پرده مال پا پتا طریق والی تیتا سوالی شی اخذ دا مال دا غیر پا طریقه محفوظ مال پا پتا طریقه تا محفوظ خیر پاک احنا پلیگی کنم ادیو اینا که پتو مطون اغلا اکلا ایک افلاس نشتی شمم و پاکیوی بیا سمر قیمتو اللہ سکو پلی یا داغی قیمت دا چا پنو ماندی دریو محسلور محسا دا شرپی مالکیا احمد و یا دریو محسا سلور محسا او یا چکن دے دریو روپی سوکوی دریو روپی سوکوی لس روپی ابو حنیفہ و سوکوی سوری لس روپی سوکوی دریو روپی سوکوی سلور محسا دا شرپی او بعد ویچی نا پا مطلق اغلاکی بس لاس کٹ کون دی پا مطلق اغلاکی او حدیثونه په شکوه دی وخیب ابن کثیر کی الله دی غل تباہ و برباد کی رسی پتا کی لا سے کٹ شی نو رسی سی اگئی پتا کی نو لا سے کٹ شی دبل غای علماء جواب کی رسی نا مراد دا وسپن و رسی را کشتی پی خلق آکے گئے ہو لی قیمت دا رسی ہونا پڑا ہونا بل جواب کو اگئی اگر توپی دا وصفن تو ہم ویرش بیزا گیتا ہم ویرش بیزا وصفن توپی تو ہم قیمت لگی دوائیم جواب دارے چی پغلا در شی ونکے ونکے پتائی نو بیا غت اغلا اکڑی نو اثر کی سبب یہاں ہوکا آگے وقت اچھا سوئی رہے وہ پیغلا نو اکڑی نو آگا سبب دا بل جواب کو باجی خلوی چی بس پریٹو دیگلا جو مسئلہ شوا دوائیم چی لاس کٹ کئی نو بیا بسن کٹ کئی نو کمزے بکٹ کو شیعگان تفوز کوا دا دا گوتی دا سرو تکت کوا او دا احناب و شوافی مالکیان خیل آس پر کت کوا زکر عبداللہ دا مسعود ایمان همار اگر خیل آس او دا دی بننا دا روس غیر خوا
قوارن تو کس کوه لاس کې ویلې لاس د دې نه کټ کوه ها د دې ترخون نه شروع کوه نه ترخ نه کټ کوه او بیا ته اعتراض هم کوه ابن کثیر کی روح المعانی کې کلوائے اے مسلمانانو عجیبه خلق کی سرس ودی سے تضاد انہوں نے میں سنگ تضاد دے یہ اصلہ کی درچہ علاس پا خطا با نکرت کی نپینز سوا شرف پئی دی قیمت سو شو پینز سوا شرف پئی پینز سوا شرف پئی شرف بیا وایا سو قیمت ہی دے وایا دری روپئی سلو رمش دا شرف پئی لس روپئی کلدا و کلدا جوابو ندوا دا دا حکمت تقاضا دا چمنگا جنایت کمو جرمون کمو نو کلے پلگو کٹ کو چی خلق جرمون نکے التا خود پا غلاما لاس بچرا خطا سر کٹ کرے جنے جا سوچ کے احتیاط کے اور یہ قاضی عبدالرحا جو عالم نہیں بھی کسیر ہوئی لما کان امینتا کان سمینتا فلما خانتو حانتا لاس چی امانت دارو قیمتی اوچھتو لاس چی خائنشو قیمتی درز مغردے لاس کی دیش بار تقدیرو دا هم پکې مسلې دي ادلتا را اشعار یو بدل یدن به خمس مئین اسجدین ودیه ما بالها قطعت فی ربع دیناری یو لاس په پین سو اشرفې کټ کی دا دې ته عجیب خبره سلور مشه اشرفې من تحقون مالنا الا السقوط له دا به زه دا دې دلیل خبر دا او چپ به شنو وان نو مولانا من ناری دا ملحد معاری خبره کړی دا فاجابه ولله در علم الدين سخاوي جواب کوي او دې خو عز الامانه اغلاها وارخصها عز الامانه اغلاها وارخصها ذل الخيانه تفهم حكمه الباري امانت دار لا سوق قيمتي وجهته چې خيانته وګورم دې سپکوالي د خيانت دې دې قيمت اکلو سوچ کوو د حکمت تبا د الله په حکمت سوچ کوو دا خدای الله حکمت ما يقال بهابي لما كان امنتا كان سمينتا فلما خانته یو ذل تلاس کٹ کا اپا دیلار براوانی چی دی سری تلاس ولی کٹ شیر غل دے غلو چی تو بیادور سکلاو کی تاسو لہو دیدی انا کشاپ والا خبرتون نا کشاپ والا چرت پیوزے کی وارو کی را غلن دے ان خپل کٹ شیر بیاد قیسی من خط را غستے دے چی زما خط ولی کا چی دا لاس پا نخپا پسکر شیر چی دا سوک نو آئی چا دا چا تک لا کرو کس چل شوئے دے دا کشاپ والا پا بارک دا رازی دے گوڑو کا نا نو دا پا اوائلو کنے کل کئی چا دے ولی گوڑ شیو نو دا پا کھی خلکو بدا کسی کولے چا رکا دا ولی اکٹ شیو اندا کی اس دوخ شیری مقصد صاحب رولا مکت حرس اللہ و جار رہا زمان پسار اقال و جار اللہ دا ادا عالم شو یو اخ پا کرز دلے وان پدی پوشی روان بو پدی لگی ماندی وجہ سوا پا بای سفرون دخوی عظم کی وغرد شوا دی رخنی وا خپای کو دیوا وانو کانا بیلی ماغنو پی شایتم خط و سرو خلق و تسیر چی دا زمان ورے خفا ما دشی واو دو وجنا چی بیا سوک دانو از سوک بلا واقع ہوئی بغداد بنو شما تاقی حنپی دا مغانی سر ملاو شما دا خپا ولی ویدار تمو خیرے کرے ما شمو ما مرغی منیولا پت کلی متعلیو پت راتا متعلیو زمان لاسنو تخدلا ماونی وا قان خدلا چې زور یو کړو پای ما لښو مورا ته یې خدای دې خپه ماته کا نو مرغی خپه دې ماته کړه بس تعریف شومه بخار په یاد پر د علم کومه دا دې نه وته ما خپه ماته شو او عمل علی عمل او جب قطع دې کار نو کوش خپه نه کړو الله عالم بالصحت بهر تقدیر زما مطلب دا دی چې خلق رو بیا دا سوچ کې دا خپه نه ولي کړ شي دا هو نه کړو کنه دا به ته داخه کړو دا چې لاس کټ ویل غواړي کنه دغه غلطه یو څوک لوکي فمن کار بعد ظلمي سوچ دا واسه پس د ظلم دخلانه خپل عمل آئنده دروس کی نه الله قبول توبه کې پدې باندې چې کله حدیث وای د په حدیثو کې یو خزدا بنی فاطمه دا غینوم نه د بنی مخزو اوس خلک داغه سفارش کې سوک کولې شي اسامه یو تلاش سره پیغمبر خدا لري خوب او تحب رسول الله پیغمبر سم خوب موږ په توګه خوب وایو محمود وساموي ان قريشا قد اهمتهم شان المراه المخزوميه ده دي خد مخزومي لي شان خو خلق فغم كتوني نكدا لا استخفقت مش دا لاس كرتني خمني خلق من خفقي اغي اسامه اتشفعوا في حد من حدود الله
تو الله د حدود په قائم کولو په دایز نه کوم سپارښونه کوي دا خو بنی اسرائیل او تیر شیو خلقو چې غسل بغلاو کوي چې په ثنوي وایي چې بغلاو خلقو احکام شریعه نه پېښ کول دا فاطمه فريدا کا بلا فاطمه لور د محمد صلی الله علیه وسلم غلاو کوي اعاذ الله لقد اتو يدها غلاس پکټ کوم بیا یې دا خبره برتلا حتی شوي پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم تم ما بولا سی بارا شنو کہو اللہ و پیغمبر خدا بھئی سوالنا قبل اولو و اصلحا پا ان اللہ یتوب علی ان اللہ غفور رحیم علم تعلم تنقوئے گی وی خبر پیغمبر خدا تا کچھ مختصر متولوئے لکھے تاب کا رچاتا وی یوتا وی او وی یوتا و اڑی بلتا لوری تا تا ایمان گوری تیو آورا علم تعلم تنقوئے گی ما توئی تا توئی چھ فقط اللہ بالاختیار تسمون از مکو دی عذاب رکھتا ہے دلالی دوشی ابخشی کی نکہ احکام بسر اقیدہ ولی ناغم اکنو اللہ پارستا قتلنو کہہ رہی یا ایوہ الرسول لا احضن کن لذیب سالیون پل کبر اے رسولہ ندی خفا کئی جلدی غم جنکہ تارا کسان جی جلدی کئی پا کفر کے پا افعال دا کفر کے غلا کئی ڈاکے کئی دروغ و نور سکئی دا سوک دی ملن لذین قالو آمن دا غی منافقان چی وی ایمان بی افواہم بخلو باندی وی دن نگر سمی یسارعونا امین اللذین قالوا آمنا بفرم ولم تؤمن قلوبو زی مومن نده ومن اللذین حادو دا ام پایا تب کانا دا غی کتان رن دی چی یہودیان دی بھائی او سمعون الكذب سمعون لقوم آخری سمع مبالغہ دا پسامے کے یو ترجمہ اوردن کی او بلا ترجمہ منون کی نوکا اولین کین جاسوسان دی یا سماؤنا منون کی دی قبلون کی دی تو سماع دو ترجمی شوی دی وقیل ترجمی سماع من قبول دا اصل کی شرط بدا قتل مسلوی شرط بدا ذہنا مسلوی نوک شوی دا یو بلتی جلال شوی دا پیغمبر خدا تور شوی دا تشکن دے دا دین کی سانتیا دا کی دیشی دا غل سزا دا غنی دا زناکار سزا دا غنی دا قاتل سزا بلائی نو دی راغلی دی نو سماؤنا جاسوسان دی دا درو غلط خبری ہوئی اور دن کی درو یا منون کے دا درو غلی دا غلط خبر ہوئی دعا خبری او سماؤنا منون کی دی یا اور دنی دا قوم ناخلی دا پار دا بل قوم اور قوم نے لمیاتو کتا تراغلی دی ایو حربون کلم بدلوی ویناگان یا تورات و دنجیل من بعد موادی پس تتقرر تسلیم دائینا ویقوین وائی بلتا وائی این اوتی تم حازا کدا حکم درک رہشو چی مخی طور کئی پا خاری سور کئی پا کسو کی وزر زوائی خودی رکھنا اکوی جلد دے او حد دے رجم دے نبی امام نہیں ندلتا بکنا قلق اخر رحمدو و ابو داود ابن جریر دو اڈالی دی گودیانی یو غالب و بل مغلوب جائل کی رادشیری سلکتا چی هر قتیل چی قتل کرو زرعی و زرعوری دلینا یت پی پنزو سو سقوی او چی کمزوی آزو رو نسل بوی پدی حتی چی پیم سناو دوار تابیشو نا تو بسسنا نبی آئی دائیو لی عزیزی و پقل زرید لان دی کم اقولتی دا عزیزی نا عزیزی ورطوی چی مونی سل را کئی سل و سقا را کئی نا یوشن غلط نتازم یهودی منگا یاد سوائی سو کوئی دا دی یهودیان برا واقع دا زنا شوی دا او غصاره او خضر محسنان دی وی اولی گئی دی پیغمبر خدا تا تا پوستے او کری زکا چکی دیشی پا دیکی وی اللہ ان حکم پیا پا این عاملہ پیا عملکم من التجبیتی استاس عمل کئی چی پا دوری ہوا ہے او داسی دوری شاگی تا تور غندرنگ ورکرشی گی ابی ایم اخونا تور کئی بی پخرو سوار کئی او یو چکم نیم اخ بیوت رفتا یو دبل بل طرف تی خرو دا خرو شاک رفتا نو بس داو مانے اکل آگے پزے من حد وی نبیا برا نوائے مار تقدیر یا قصاص تے یا حد دے درجم ان اوتی تم حالا کدا کشتا سو دا حکم دعوتو بے پخوزو آئے لے و ایلم تو تو دا در نکشنو پحضرو زان وسا تید دی قبل اول مر اللہ فرمائی ومد اللہ فتنتو سوچ واری اللہ عذاب دہاو فتنہ امتحان تم ہوئی عذاب تو ہوئی حلاق تو ہوئی شرمول تو ہوئی مالک مرشد آگر پانا اللہ طرف نسو جائس مالک نہیں دلتا چھ حد قائم شین پہ احناب بان اعتراض رکھا چھتا سوائی سن لحد ورکرین اغب مسلمانان بی رجم اگر دلتا مسلمان نرے نوائی دا داغی پخپل دا الزامی گن دی خبر دی
داغي دين بخبل دين مالي شوي دا كسان آغا غان دي چنو غالي الله چه دا غزم دا پاك كي ولي دا پاك كي لكا چاري ناكار ارادي كري ولي پا رب دنیا كشرميندگي دا وباخرت كولا عذاب رسول سم مانو قذبه منون كي دا دروغ دي یا اوردون كي دروغ دي اتكالون للسحتو خرون كي دا حرامو دي اتكالون مبالغة دا فاكل كي خرم كي دي مرات دي رشوت اخلی پا حكم كي دلتا نقل كي ابن عمر هر اغوها چه دغتشی پا حرامان ورول مناسب دی ویا رسول اللہ سو حفظت ویلشی وی رشوت پا پیسلو کی بل روایت کشت ابو رضا فی عبیر عبداللہ نا ویایت اغمار صلی اللہ تحفی دا عمراو حرامی دی بل روایت کشت کی دا مسلوق نا ما عمر فاروق تو بی رشوت پا لوکم حرام دی وی نا لاخو داخو کفر بی سو حد دیتا وی یو سرے دا بادشاہ تر سمرتبوی دے بل سفارشو کی کارو لوشی پیسی اولو کی تحفی دی کی ناسی نورم واس کوا بعد تقدير شبك خسلتنا دي ابن مردوية حرام رشوت تا امام او دادا تول نگندا دا سفی پیسی سفی خرسول او سانخ جول او دا بدفعل زنانا پیسی غستل و قسم الحجام و خلوان کال او دسی پسی روان دے روان دے روان دے ستکون من بعدی ولاتن يستحل خرب النبی فرمائی زمان پس و حاکمان رشی شراب و تبا حرام حلال وی وی دا نبیز التمر دی دا نبیز دی تیزول بکر و النجس بالصدقتی حلال بکری نجس وی دا خیرات تی علاقل افغانی خوال خرسوما پلس باندی پشل باندی تیزول کن دا بل دا ما تا خیرات کرو توحبا چی ورکی وی حرام تا توحبی وی او قتل تا نصیحت وی قتل پاک دامن کدی پوچ حوام دا خطابش لیو تی العام متا اللہ او دا ملت ورکی ندی گناہ ہونے دے رہی فا انجاو کرال تا تحکم بینہم پر سلوک او آرزن ہم لیتی مخوار بعض حضرات او سمدق سی مسئل دا کہ غیر مسلمان مسیح استا وطن کی پر سلیتا سرورا نستاقو خطا لستاسو دا حکم منسوخ دے دا مکینی رست برازی پر سلی بکھئے فخبر پوشو او زمان مخی ما ویلو چی کافران پا ادار اسلام کی اسی گی نو کافران مکلت دی پسو پا اعتقادیات اتفاقا پا معاملات اتفاقا پا تعذیرات و پا تعذیبات اتفاقا پا عبادات و اختلاف دی نا عراقیان وی مکلت دی اعتقادا و عملا بخاریان وی مکلت دی اعتقادا لا عملا او سمرقندیان وی نا عملا نا اعتقادا پا خبر پوشی پا عبادت مکلت وإن تعرضان كنت مخ أرأي استعفو هذا نقصان نشي تقول لك تحس وإن حكمت كفيس لك فحكم بينهم بالقسط فيس لك فإنصاع يقول لك بيأت يا غمبرتا وأصل كي منطوي كان يغمبر قاسم فيس لك الله پر دوس كان إنصاب كون كي وكيف يحكمون كا سن بتا فيس لك كون كي أمني حال وعندهم التورات سن التورات مولي تارك حكم دان الله تعجيب ده ثم يتولون يا بسكي بس دليل تا حكم كي او نين دا كسان ايمان دار اذا تورات صفت كي او تورات نعراض كي والخلري من دي غلية تا تورات من دي غلية تورات فيها پا دي هدا تورات كي خودن خودن دخل كل فرد ونور والرنا دا ايه كم رنا دا حكام شرعي دي يحكم بها النبي فايسالة كي وس باغي پیغمبران فايسالة كي وسو يا پا آئندا كسي غدا مزايدا آئندہ با کئی آب اوز کئی نوز کم دی ابو خواہ خوو نوز کم دی مکی او ظلمہ خبر کرو سیغہ دا مزاری خلق نقل کئی دا ماضی پا زیبان دی فاگا خبری ترخ خبری تازہ کئی دی رخستہ خبر دا نوز گو ریستا پا مکی پیسے لیکن نظر خبر تازہ کول غوارو پدا سے حالت کی چھ جی پیسے لکی پاگی فرن اللذین اسلمو حاقا پیغمبران چھ مسلمانان دی بیا با اعتراف کے پیغمبر مسلمان لا صفت اسلام خلان دے مرتبہ دا پیغمبری بان دے مرتبہ دا با اعتراف پوئے گی میں جواب پاکے خط پوئے گی اسلام کی ہم مراتب دی کنا اسلام کو کلی مشکک دے کت پورتا بکشتے دا ہر چاپ اسلام کے فرق ہوئی اسلام گرے صفت کلا کلا دا صحیح صفت کے پا صفت او کلا کلا دا صفت صفت کو کلا دا پیغمبر صفت کو پا اسلام او کل دا اسلام صفت لیدا اسلام کا صفت اسلام کا صفت تیمدہ صفت شو
او داغ صفت دا اسلام صفت تخا وعلى هذا الاسلوب جرى وصف الانبياء في غير ما آيات تنميها بمقدار السلائه فلان كيف پیغمبر صالح مصالح بيالا بمرتبه مسلمان ايوه البوهي دا دا اسلام او دا صلاح صفت الصلاح خشيده اسلام خشيده ولقد احسن قائله اوصاف الاشراف اشراف الاوصاف دا درانو خلق صفتنا دا دران صفتنا ما ان مدحت محمدا بمقالتي لكن مدحت مقالتي بمحمدي ما كدا في امر خدا فتاريك سويلي ما دا صفت بذكره ما دخفل مقالي صفت كدا مقالة مدران شوالا اسلام اگر جو چه صفت تي او دير خده خدا في امر تلا حضر جواغا سلشن دس اسلام صفت خوشو دس پهر زيب بدا گوري او خبر بخالق سرده للذين هادو فرسل شاء فرق اكسان چه هو جانتی والربانیون او فرسلے کے ربانیون ربانی سے براہ اس کے غیر فرسلے بکی ربانیون ای العباد والعلماء ربانی لفظ ترجمہ خدای خلق سکوی ها عابدان احبار علماء مجاہد ربانی العلماء والفقہ ربانی الولاد والاحبار العلماء ارا عابدان وعالمان لما استحفظوا فهو إذا غيباني شدارين الثلاث بحفاظة الشيء دي شتاسوا بدا في سلي ياد لري جدي علماؤنا من كتاب الله أغسى شيء دي في سلي كتاب الله فدي وقتي مشرائن لكل كي في التوراة انجيل حفاظة بچار شوه دي فعلماؤ التحريف هو لغت كبشم تاويلات تغير غلط كبشم دا قرآن حفاظة شاكر دي إنا نحن نزل ذكرى وإنا له لحافظون نا قرآن كتابي تحريفات ونشم لكن اداره حفاظ الله کرده وكانوا عليه شهداء وفا غيبان دي پوخا پوخا پیسلے بے کولے او پا غيب پیسلے داوئے حکایت دا حال ماضی دي پا پیسلے کولے او پا وقی گواہانی فلا تخشو الناسا اس دی خلقتا مخادا وقی رؤساو دی حود نصاروطا خلقو نمائی رئے گئی وخشون امانی رئے گئی لکن نپو زرز ما پا قبض کیلی ولا تشتروا بآياتي ما وركوا بالله زمان ثمن قليل لقي في دنيا رشوات مرتبة والدنيا عزوز ومن لم يحكم ما انزل الله سوقش فيصلونك بمنزل الله ده قسم خالص كافر دلتا بخاري غوري دلتا عبد الرزاق غوري دلتا مجاهد غوري دلتا نور مشران غوري اول ما صرفت استيان الله سوقوي ده الله ده فيصلي قابل عمل نبي غلط دي نو کافر ارزه کی چیو حسو چیو دویم تیسلی خوچک دی خو عملا نکی نو غیت بسوائیو کافر والتنوال امام بخاری پر دیو وقت کیچ کتاب بولی ایمان شروع کی کفر دون کفر کفر دے بدل کفر نلان دے کافر والتنوال دق پسی برازی پہر دے وحتجت الخوارج سپاسی کافر غیر مؤمن یو ظلمو ہے لم یحکم ما لم یعتقد پیسلہ نکر ایسا کچھ یحکمو کی حکم دے لم پی داخل لے نا عقیدتن پیسلہ کئی نا عملا او یا کفرون دون کفرین فکر گورا مدلتا فکر یادوا پہر زیکی ابن کثیر گورے کدے گورے کبل گورے ہر یو بلا سے ہوئی وحت الخوار او بیا رسو ابن عباس ومن لم يحكم فاولئكم الظالمون جاي په يهود کي او بیا ورستو او سات مختلف راغلو چې د احکام او شريعه خلاف فیصله کوي نو کافر شو او چې غلط فیصله کوي نو ظالم شو لا ټولي بیا نقل کوي 131 کې نو بیا به نقل کوي دې کې ابن عباس په کوم روایت په ولسراسي انه ليس بالكفر الذي تسبون اليه انه ليس كفر من يقول من الذي كفر دون كفر بيان قال كيه السكوي مخرج ومخرج تغليز كافر وطيما معنى تغليزا بعد تغليز ابن كثير قوري اكلا قوري كبخاري قوري ان داتو دي خبر بطيا ديگي كفر دون كفر نو پر ايمان كي لكشان تي بخيال ساتي خا بعد قسم قرأ ديري مبالغي كي پر اس طرح غلط اکنه دا وائي كافر دي پر اس طرح غلط اکنه دا وائي كافر دا سبا نو آئي خا زمن لا چونكي سنیا لو پر سلام کرده دا هر گناہ سڑے اکری او انکار نئی کفر ستا ہوئی انکار کفر تکذیب دروغ گنل غلط گنل دا اللہ و دا رسول پر سلوت سوئے تولی آبادنا کافر شو
او چې عملن کوي نو ته کافر نه وي. دلته وي دا حسن بصري وي دا هو نازل پاک دی وی علينا واجبته. بیا نقل کوي ابراهيم په بني اسرائيل کې دی. بیا راځي نور خبر کوي بیا وي دلته دي من جهد ما انزل الله ابن عباس فقد كفر ومن اقر به ولم يحكم به فهو ظالم فاسق. عن عطاء كفر دون كفر ظلم دون ظلم فسق دون فسق ابن طاووس ولا كمن يكفر بالله وملائكته يبه كفر لكن هذا النبي. بيا نقل كي طاووس ليس بكفر كل ملته. بيا ابن عباس ليس بكفر الذي تسمون اليه بار بار وايا يوشبتو ابن كثير ده مختلف كتابون بحواله من دي من دار فكيات ترى وخبر دي قايده يزدش ولا سره نمن دا الله احكام نو كافر من وعمل نکي بیا تشديدا وتغليظا خبر کوا غلا کي ولا کي سوکي جوائي کي دا الله په سري نکي دا من نو كافر وتمويا اكو تبين التغليظا وتشديدا بوتو دا قزم المستقي ام طريق خبر پوشي خوارو ته پوس کي نو بس معتزله کوي نو مؤمن دي او نو كافر دي او خوارج وي جو اس كافر دي قوائد بطول گناہون کبائر دی او هر گناہ فرحل کافر دی جو خلاص شو معتذل و این مومن دی اون کافر دی پر ایمان کی دی داخل شو اس بلا خبر اکو اللہ فلا بر یہود و ببارکی زن ببارکی بنائی دیو ماخذ الحاکم و صحو و عبد الرزاق و مجرین حضر پتا ان اللہ اتسر ذکرت اندرو پقال جنو داخل دا بر اسرائیل و ببارکی دی او زه باور ته نه مې مال یو خدای کوم خونم پیدا کړی دي چې په قران کې خوږی خوږی او استاس وي چې ترخی ترخی او بداهي وي نه مې مال یو خدای کوم من اسرائيل ان كان لكم كل حلوه ولم كل مره كلا ولا يلبسكن فريقهم قد الشراكه دا پټه چې ورته وي په دې ځوان شان دي چې په دې خپتل وي د دې په اندازه باندې ورسره برابر برابر بشري دي داسې بني چې کې دي چې خوږي او استاس وي ترخي او بداهي وي دا ټول شي مکه د شاول الله سب خبر یاد درا چې قران ولي مدا بنه فلا تحسب ان مغاد القران اذا شافوا ما قوم قد انقرضوا خلق فلا الى مثل به ما دا عزيز رحم دي تا ما سره هم دي بتقول ومن لم يكن كلمه ما عامد ده من عامد هر یو زیاقل چې فیصله په دې نه کوي خدا سے بنه کې چې بس فیصله وکي او جو بس دا فیصله نه کوي دا ټول کافی دي پوښي الله په دې صوفي سے بندې لري او د کفر په ټول کرم کې اکړه نو هغه چې کوم دې خو چې سوق اخوا دي خو هغه جو درا زو کافر دي او چې اخوا دي جنازه او څه شو حرام کاوه شو پلان کې کاوه شو حرام کاوه شو خو چې خبرې نامناسبه جو فرض دا حرام نو بس دې خبرې هم نه کوي سره به کافر کوي هم نو او داسې په ایمان باندې برواني او ګناہوں مسله کافر کوي نو تشدید او تغلیل خبرې کول نه تعال مسله وای لیکن سوچ بکوي او د کوفه په سلیو په اړه وخت یې نه کوي داخل شو اوستو وکتبنا علیهم مقرکن پر خلق مان علیهم پر تورات انجیل کی بها ان النفس بالنفس چې ان النفس یقتل بالنفس نفس وقتل کې دیش په نفس پدې زبانې موږ وایو اوس خو مرایشتې موږ فرق کړه چې پر دې مرای قتل کړو نو سړی آزاد په قتل کې دی ان النفس بالنفس. امام بخاری استاد زویا بن ودی خپل خپل مرای قتل کړو نو هم په نایک مر کې دی شي اکثر علما په دې خیال نه نو ان النفس معقوذه مقتوله مقتصه بنفس والعين بالعين استرجى بالسترجى تبه پوشی نوال عین وقوعة استرگا بلن دیدیشی بل عین بولن استرگا والانفا مجزوعة بالانفه پوز وقت که دیشی پا بدل دفوز کی والعظنا مقلوعة استرگا که دیشی بالعظن پا بدل دا وقت کی فدیز سلم اگه تو اس وقت کول او استرگا تا سن بی سن مقلوع بی سن باتون والجروح وكتبنا عليه ان الجروح قصاص زخمنا برابر پیا والا دي بیا علماء لکی کم زخم چې پاکي برابر پیا کې دي شي نه بکټ کوي کچا د چانه ګوت په دې کې کټ کا په دې کې کټ کا په دې کې د کټ کا کټ کا په دې کې د کټ کا کټ کا په دې کې د کټ کا کټ کا دیو کې کټ دی یې کټ شو دی یې کټ شو
بیا به حکومت یا عدل بیا به خیاران راشی سونه پیسه دا پریلا سنو کی زخمون قصاصی برابر تیاوالا دی فمن تصدق بهی نور تفسیرات بیا فقہ کی حدیثو کی پلار تزوینی شی قتل کیے دے پنیکری شی قتل کیے دے پمورنی شی قتل کیے دے وغیرہ مالک ہوئی که یو سڑے ہو لگی خفل زوی دا سی پتور امانی گزار کیوں کی نو قتل پی نشت دی اگر چالے را وقت پر ایماری جی خدا نبیا با قصاص سرست رکی دش ومن تصدق بھی سوچ دا قصاص حق دار دیو دے خیرات کی زی آپ کم تو کفارت نو دا خیرات دا غدف پارا کفارش ولا سوچ خیرات کی دا گناہون با فتح کی ومن لم يحکم بما انزل الله سوچ دا اللہ پا منزل پر سلیم نکئی دا قسم سالیمان دی غلطی پر سلیم وقفتنا على اثارهم دا خو یهود شو لیگریو منگو پا قدم دا حقی باندی رسو دا غینا احساس بید مریم علیہم السلام. وقفتنا على اثارهم دا خو یهود شو لیگریو منگو پا قدم دا حقی باندی رسو دا غینا احساس بید مریم علیہم السلام. دیشتی نگرم کی اولاد کتاب انچه مکی دی سری تورات ورکر اختم انجیل پر انجیل کی ہدایت و رانا ہوا او دا انجیل مصدق و دا اعتقاد یا تبلی آسرا یا دا تیشن گوی تلی آسرا دا کتاب انچه مکی تورات تی او ہدایت و او وحدوان سیاست و رفات متقم سو توی فی هدن ونو دے او بیا مصدقن دے و هدن او عین ہدایت هم دے مکی ہوتا پا دیتے ہدایت تے مسائل خیل او سو عین ہدایت تے او عین نصیحت تے والیحکم انجیل آیا تاو فیصلے کوئی بیا و زری خبر دی او سو فیصلی جی کرو صاحب منصور دی دا زرو خبر توائیو دا حق زمانی خبر کو حکایت تے دا حق زمانی گزشتا آو اکیو تنگوری والیحکم اہل انجیل یا پر از کی اس احکارک و آئیدہ اس موجود ہے زمان لہا پیسلے کروئی ومن لم يحکم ما انزل الله فاولئک هم الفاسقون دین مالی چھو انجیل کی سو پیسلے دی اس زمان وان را ہے وانزلنا الیک الکتاب اگر امیتا اس کتاب بالحق کے پیوست حق سر ایشن لنگی دا کتاب مجھے مخی امر کسی دی کتاب ومہیمن علی او دا کتاب مہیمن دے دا مهیمن سو کوئی پیسلہ کون کے دے سو کوئی سوکی دار دے سو کوئی گواہ دے دو ترجمہ کردی رحمانی شاہدن و عاقیبن ایو ابن کثیر پکی حاکمن ترجمہ کردی مهیمن سوکی دار دے دا حقی حفاظ کون کے دے یا گواہ دے چا حق دے پیسلہ کون دے کمند کی اچھا اندار علی گلی وَلَا تَتَّبِعْ هُوَا مَتَا دے کے لَخْوَائِشَاتُ دِي اَمَّا جَاءَكَ دا تتبه با متضمین کی معنی دا گرزیدو لرا عادلا معرضا اما جاک من حقی چه مخوار داغین تا دخل حق لیکل جعلنا منکم شراطا دا تیر پر امگر شراط و منحاج شریعت پا اصل کی وی لار دا سلع بو ترسی یو لاری سلع پی بو ترسی نو دی قرآن و حدیث تا بسوی بو دی منگر تازو مثال لتگی دی نو پا دی معنی دین تا پی سرے رسی گن دا شریعت تے وہ تا پی رسی گی سرے او بیاو تا منحاج لاری توائی سوک وئی دق دین ہن دے لارا ہن دا خو یہ انہی منحاج شو بلنمی شو شراعت از سوکوی شراعت لاری توائی واضح ہے وکی واضح ہے منحاج واضح ہے توائی لشی نو مطلب دا ہر یو امت تپارا یو طریقہ دا پا جوزیات کے فرق ندی اگر چھ پا اصول کے اتفاق دے نو پلی لحاظ طرح بعد خلق وئی من غیر متعبیدو پا شرائط من قبل باونے ذکر چھ داری مفاردار شرط تے خدا پا فرور کے او کل کل اوی اولائک اللذین حد اللہ و بی خدا هم اقتا دے نو ما قصہ اللہ زمستاس و اصول سوئی شاشین و نوار و غیر بور شرط ما قصہ اللہ و رسولہ من غیر نکیرین و حجت اللہ اعظم دیل لے سی اختلافات شتیخ و اکثر فریق ولو شاء الله قال الله ذري تاسو به ګرځولې یو امت خو نه لري اراده کړې دې خبرې لکه تاسو امتحان کې فيما په هغه دین چې اتاکم درکړي پس ته غیرات
مخکی والے او کئی نیکو طرف تا خو عقیدو تا خو اعمالو تا او کئی شوافی انتا پوسکے وای د نیکی کار د ماسپخین پا اولو خی کوئی د مازگر پا اولو خی کوئی پس طبق الخیرات امونگو اینا کلی بلا تی نوال پا دیکھ بس فرقونا کو کنا احادیث پا کرازی ابردو بی الزهری پا ان شد الحر من فیحی جہنم یو ظل ابو ذر غفاری و پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی بلال بان گوئی بی ابرد بیا پورسوئی ابردو بیا پورسو ابردو حتی رئینا فی اتلول دورور دو فرو ورور رکو سوری مولد امام شافی رحم اللہ بیا وائی دا پا دا سی خلق خبر دا یو محلل او کور هاغز بیا غزه کې دا بل محله باندې کې دا بل هاغز کې کور دی نو دې وجه جمعه تر دې تنبیه او چې په دې نه چې بیا خدا څنګه امام تیمیزی په امام شافعی باندې هم رب کوي په دا یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو ځای کې سفر کې خلق زیناست او پای کې نه شو شو د بل غره جوابونه خلق کوي دومره غټي ونه خلل ته ورګو دي نو څه به ونه کوڅه وبد خبار تر امامی ترمیزی ناسی بحث کرده بار تقدیر دا ماسوستان پا بارکی که داخل کو مان لگنه که نما بوی چه دا ماسوستان موزو نیمش پیت پا باز دیواتو که او درهی میتا مستو کهوی دا پانی چو بشتی نوی وجنا دا سهر کو مانزه که روایت دوار غاڑ برابر دیخان اغیوائی نبی اکرسلم بسار موزو کرو سره بروانی دا نو سری بس پیجندو جلیس بی پیجندنو کلپ خذ براشن متلطفاتن متلطعاتن بمروحهن ما يعورفن ما يعورفن فبعد روایت کی فبعد روایت کی من الغلس تیارینا شان ورشاوی ابن ماجو سرگورا و اداب کی مرفوط اوٹنا دا داب کی چارائی خوری دا ما يعورفن تعنی من الغلس نا پکینا زمین دا پارا اسبرو بالفجر فانو اعظم للاجر فکلما اسبرتم فكلما اصبحتم فكلما نورتم ده غريب الدريات ده بخاري ده او زم ده نور كده بنتي وزم ده قول ده وده بيا فعل ده عبا كواه ده سما اصبحين فباركين روايات تي ما اسخوتان كم روايات تي فما خان كي اتفاق ده او ده ما ذكر فما سارا كي زب هم جزا هم مسلك لكشان تي كم زور هم نخكاري اگر شي بعد روايات نوالمي كي چه تاسو گره فما اصبحين كي رستوال كواه او پیغمبر خدا پا مازیگر که استواله که او دست روایت هم شده جابر دیگه غالبا و بعد تقدیر و زیاد روایت دادی شاقی با اختی کول از این وطن که خودیر نا اختی کیگی کلکه انوار پا دی زیرور کی روانی و فرمایی نبسم تلک صلات المنافقی یجلسو یرقبو این الشمس حتی اذا کانا چیشی اشاو مزکی بین قرن شیطانی قاما فنقر اربانا و کما قال صلی اللہ نبس دی موجو کی دا په سفر رواني یا سم سجدي نه کوي نو سلوک قام اربعان نو قطن قال اربعان بعد تقديرو نو پس تبو خيرات باندې بحث کوا الى الله مرجعكم خالص الله تعالی واپسی دا خبر در فرض پای پس اختلاف کو و ان حكم بينهم سو کوئی مخي استاخوا دا اوس تو په سالي کوا وان الله ان الكتاب احكم وان حكم او بعد الطوي شي ولا تبع هواهم تابعك الاخواشات الدينو واحذرهم يريدا اي يبتنوا بكتاب فتنك وعن شيء دا تخلائلو بي عمر خدا تواناك يا رسول الله من بدي كل مشارعني ملياني كبا يسال زم تحق يوكلا تو خلق مستعمل قدشي بلي فوشي بيسال زم تحق يوكا نو واحذرهم اي يبتنوا بي عمر خدا عندها كري دي خبالك وش كري بلي فوشي يريدا اسهبوا بنا الى محمد صلى الله عليه وسلم لعلنا ابتنوا عن دينه فقال يوم قد عرفتنا احبار اليهود مظالمائي وإنا اتبعناك اتبعنا اليهود ومن دي مرديجو يهودان بلتون وإن بينا وبين قيم الخصومة فنتحاكم إليك فيسأل دوله فتقضي لنا عليهم ونحن نؤمن لك ونصدق فأبا ذلك رسول الله فنزالته كلا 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 دام كيشي سيدي بس يراشي زخو مشر يمكنا نكرزي دي غورك لما نخالك بدتول مرديجي انتبسي عليك خبره خوي خوك الله
دام دین ده پارا کار کم خلق مسلمان شی نگوی غلط کار بنگی ده دین ده پارا بغلط کار نکی تو ده دین ده پارا کم مائی غلط کار بنگی وحضرهم ان یبتینو کا یلی که ده دین اتا فیتنه کی واچی ان باز اما ده باز اتا فیتنه کی دیواد یلی ده غنچ باز اللہ لگن دی فا ان تولکو اپسو نمانی مسئلی تعلم انما از اللہ یسیب ان باز نوکی اللہ غواری چور سی اغیطا باز وقت ده گناہ انوانی ده طول گناہ با قیامت کی بای وین اگز من ناس تفاسقو بی خلق فاسقانا فرمان دی اپا حکم الجاہ کی بای ایو حکیم نکسی دیارا وارا داخل بناکو ہے ده زمانی پیسلی غواری یا نقل کئی چنگیز خان او داغا پا زمانا کی یو یاسق نیجی کتاب دی یاسق قانون دی او کتاب دو شیر فائی کی سبکی دیو سری سبکی دبل سری سبکی دبل سری نتاغی امانی غیر پیسلی کولی وهم خلق کئی کنا سبکی رواج وایا او سبا رواج کو او سبا نور سکو ينكر تعالى على من خرج من حكم الله المحكم المشتمل على كل خير النهي عن كل شر وهذا الى ما سوى من الاراء والاهواء والاصطلاحات التي وضعها الرجال بلا مسمى لشريعه الله كما كان الجاهل يحكمون به من الضلالات والجهالات بما يزعمون باراهيم واهوائهم انكار كي الله اغا سمجد الله بفيصله كلك ينوزي اغا مشتمل لبحر خير بندون کی دہار شر عدول کی ما سوا آراو تا خواہشات تا استلاحات تا چھ خلقو یخو دی دی دنکتا میں ایجا نسیکن بعض خبری بخیم بھی چکتا دی وطن کی رداوہ کم پچا باندی نزب ایم او زما یو تربور برازی جی مو کنے بھئی خود برا سرم قسم خوری علک قسم بزو خوری شیدان دا مدعی قسم بدا مونکی ہوئی زم مدعی مو شیدان قسم بدا خور آو تبا قسم خوری هل تقول البيت المدين تصبك لي وقت او زمان تربور بولي خوي دا بك لا بلا مدين زيما قسم باخوري دا بك لا بلا ابيا شي قتل كين سوى الاسكالة دا ويدا شريته بشي نورا قلق كين وكما يحكم بالتتار من السياسات الملكية على ماخوذ عن ملكهم شنجس خان الذي وضع لهم لاسق عبارت عن كتاب مجموع من احكام قد اقتصوها للشرع الشتان اليهودية والنصرانية والمتسلائية وغيرها وفيها كثير من الاحكام اخذها من وجه المريخ بالصوت وهواء هواء قصر في بين بني شرعا متبع يقدم الحكم كتاب الله وسنة رسوله فمن فعل ذلك منهم فهو كافر يجب قتاله حتى يرجع الى حكم الله ورسوله فلا يحكم سواه في قليل ولا كثير كافر به ده الله في سبيل ابن كثير وشبيتم دی وطن کی دیر مسئلے رازشتے ستا گیدہ پلان نہیں کری واجو نری اغا پکے چلاوا ستا گی پلان کے چلاوا ستا گی پلان کے چلاوا ندا تو بھی خبری غلق یو زیب راوی روح المانی بنقل کئی رستو چرتا یو وزیر سیبو اگر پا مخ کی شریعت نو شر دے شریعت ستا وی شر تا وی شریعت شر سمرا بچہ حالت خبر دی تبی وقت کی دا پیغمبر خدا دا زمانی مسئلی چلی گی وہ نا میں کفر نہیں ہوں صرف کفر سے تو اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت و فیصلہ میں اکرلا خوخ میں کردہ آئین دا پارا طول مربرا دینی دیکھا فرق نہ رہزی ابی نا اس نے چلی گی نو دا دیل خبر غلطی ملی اپا حکم الجائے کیا خطا کہے گئے مگورے دا ټول خبرې په موږ کې شته د مړي ډوړی کوو دا زم نه عادت د خابې ډوړی کوو دا عادت دا د مور اختری دي ولې دا څه بندې نشته نو بندې نو څه ته وایي دا دین دی دا څه دین دی که دین دا دین ذریعه د نزدېکت ته پیغمبر کړی د وایې نه صحابو کړی د وایې نه هر یو شي کې راځه پیسلې دي که څه دي رواجونه دي ټول په حکم جای کې هر سکی گور آیادی زمانہ دا پاینا پوہر پیسلی جاہل طلب کئی ومن احسن اللہ حکمن سوخ دے پیدوار دا پیسلو بانے دا اللہ نا او دا پیسلی لقوم عند قوم یقین پنزہار قوم مان دی سوخ دے پنزہ قوم مقین مان یقین نو یا ایو اللہین آمنو لا تخذ الیہود والنسوارا بیا ایماندارو یہود نسوارا با دوستان کوئی نو
من سي يهود و نصارى دوستان بعض داغي دوستان دا بعض نورد يهود الكو دوستان دي اگر جو قرأي پدي خبرتان پوکوا يهود نصارى خبر کور کسوئي يهوديان وي قالت النصارى لأت اليهود على شين وقالت النصارى لأت اليهود على شين خبر خبر کور کسوئي دوستان دي بنو اسرائيل چورتوئي او امریکا چورتوئي اتو ديوشان ندي ومن يتولهم منكم فإنهم سو دوستان قائم کی داغي سر پتا سوكي فإنهم منهم دي لحغين دي بیاو مخرج بخر التشدید والمبالغة بذکر کافر خونه ده کافر ده که داگه دین تا چی کوئی خو کافر شو اگه دین تا کافر دین تا خنه وی پا خبره پوشوی دل تا بکی بیا کافر نه زور نی پوشکر بیشک اللہ ادات نکی قوم ظالم فطر اللذی اتی قلوبهم مرس اینی ماہ کسن جایی تیزن کی بیماری ده مرس حقیقتاً بیماری تویلشی یو حالت تیج بدل تارشی او جسم و بدن دا ادلان دو وشقه تمرز ہوئی حقیقت سو او جہالت تمرز ہوئی کفر تمرز ہوئی شک تمرز ہوئی روح تا جہار جا غیت هم مرز ہوئی یو ساری علیتی هم جلدی با کئی فیهم تا یهود سانی پا محبت تحیی کی یقون وائبا نخشا یریگو انتو سیبانا دائرہ چو ورسیگو تا مصیبت ہو دائرہ خود پیغنی کنے دائرہ یو ون من شید یو سطح دا یو سطح دا چی پاگی احاطہ کری یو خط او داس خط چی دا مرکزنا آغی محیط تا تور خطوط دائرہ ہوئی دائرہ ہوئی قلق پیغنی نمانا اسی مصیبت پراشی ادھا ہر طرف مما او تادیر کی مصیبت پراشی ایسی فات غالبا دی موصوب مذکر کوا و اصلو دوارتن دکدا دار یدور چولی دن دی مانای لغتن ما حات بشی او پسر ملخص دی سر چرمانی وغیرہ دائر سطح المستوین یو غیر دوی خط المستوین یو گوین یو فرد بیداخلی نقطہ یکو لبود وینا و بینا هو واحدا پی جمیل جہاتی او کل خطی محیط تن ویلشی پلی گی بے اختلاف تیج بے حیعت تویلشی دغی سطح تویلشی دل ازان لے و بحث تے جگہ سطح دوردہ کو ہے ات دوردہ و بعد تقدیر یو دا سے غن من شئی دائرے پا ملکی و نقطہ فرض کا او چاہتے تھے خط فرض کا او دبی نقطے نا خطوط جایا ہر طرف تیو شان جو دو پلن برابر وی دقی تغیلے شی مطلب اس لئے زمانی حادثہ برا شی دا پس سوال اتتش دا حادثات زمانی دا پارا مصیبت برا شی فعص اللہ یا دبی الفتح قریب دا چھ اللہ راولی فتح اکڑی مسلمان غالب کی یا فتح مکیوں کی یا عمر بن علی یا پیسروں کی رخپل پرتنا لکہ منو قرر قتل کرو او با منو نظیر جلا وطن کرو یا پیسر نقل طرف پر اسمو بگردی منافقان علا ما پا خبر اثر رو فی انفسن چھ پت ساتی پا خبر نسول کی شرکون او کبرنا انا دیمین خفیمان ویقول لذین آمنو یا با ایمان دار پا خبر کسے احا اولای اللذین آیتا منافقان ہر رو اقسم باللہ جرے مان چه قسم به خود فالله من اکلق قسمونا انهم لما اکم دیخو استاسو برگلده مسلمانان دی او اس وقت دارشو دیخو بکو خان داروی دی او اس سوائی اس خفا دی حبیت دا عمالم عمال ختم دی پاس بو خاسر دی یا ایوها الذین آمنو ما یرتد منکم سوک چه واپس شپتا سوئی نمت پختو کی مرتد وی اس دیتا واپس کہتا وی دین پریخو نقبل دین نظر بچ اللہ براولی یو قوم یحبهم چه اللہ با سرمین کئی اللہ با پرنیکو کاروت مستعمل ای ویحبونهو او داخلت بمین کئی دا اللہ سران دلتا نقل کئی دا اسلامنا یور اس فریقی دا پیغمبر خدا پا زمانہ کی درے پا زمانہ کیوی بنی مدلجو سردار دائی ذو الخمار و اسود انسی کائنو دعوال پیغمبر پا یمن کی کردہ اللہ قلاق کو فلا تفیرو دی دیلمی جشنی پہ حملہ اگرا قتل کرو او دقی صدب یا کتابون گوا بل بنو حنیفہ دی مسلمت الکذاب دعوال پیغمبر اکر پیغمبر اغدا پہ خط لکھ دی مسلمہ من مسلمت رسول اللہ الہ محمد رسول اللہ سلام علیہ اما بعد فا اینی اشرکت فی الامر رستاگر پیغمبر اکر شرک کرشی نیم از مکہ زمانہ او دا قرآشان نیمہ لیکن قرآشان دا قو دا حد نزیادتے کئی وَإِنَّا نِسْفُ الْأَرْضِ وَلِقُرَيْشِ نِسْفُ الْأَرْضِ وَلَكِنَّ قُرَيْشِ قَوْمٌ يَعْتَدُونَ
راغ په مخه دوه قاستان دغه ویل استل خطاب یسوا تاسو هغه ما غوړل کړه سی وی ی قسم دې ک رسول نقتل کې دین ما وتس قتل کړی وی بسم الله الرحمن الرحیم من محمد رسول الله الى مسلم الكذاب السلام علی من اتبع الهدى اما بعد زمکد الله دا یرسو من یشا من عبادی و الاخر المتقین لا تسلس کی و جنگ رو بگس دیخو و جان مسلمان سرا قتل سپلس دو وحشی قاتل لحمزا و قتل کرن بجہلت کی ورد خلقو کو اسلام کی ناکار دخل کو انسو کو یہ دسرا عبداللہ ابن زیاد امر گرد شده تو آنرو وحشی او عبداللہ پتر او حلوی فدی پوشی و القائل یسائل الناس عن قتلی فکنتو ضربتو و حاضا تعد بلو اثد دی قندت لحادان داورا پی هم مرکر بیارس مسلمان شده ولیگا لگو صدیق خالد بن ولید شکست غردہ شو پس تقتال نشانتا مسلا و حسن اسلامی او وہ طریقی گمراشید مرتشید پر زمانہ دا بور صدیق فزارا قوم دا عینا اتبان قوم دا قررہ ونو سلیم قوم دا پجاعا ونو یربو قوم دا مالک ابن عیرہ او بعد ونو تنین قوم دا سجا خضا و پیغمبر شوا بیا اس رسحہ دان دا مسلمان شیرہ کندہ قوم الاشحات بدو بکر نوائل دی بحرین قوم الحطم او کف الله تعالی امرهم پر استایو کس دی یو پر قوم زمان دا وګ کس حضرت عمر فاروق کی قوم د جبل از دی اهم عیسای شو شام پلاسو او نقل کی چې عمر یکو احباب شام ته من یخصو جبلا ورشری پس را تقوم کی مسلمان شی ما ذکر بیا روان دی مکه ته د تواب کو یو سره راغ د پلنګ خطا کی خدای په زارانه نو په جبل پس په یو په د علماء ته راخونه علماء په روایت کی سترګې ته استلی دا فزایره په جبل باندې طلب د انصاف کو نما پر سلو کرا یا دیا کو احساس یہ آیا دا بادشاہ نا بدل خلی لوگ بادشاہ مولے غبا زائر سر دے یہ تارا وغیر اسلام برابر دے دے پدی وجہ مجھے وہ تختی دو مولا کی اوٹو دیا رس پوئی دے اختیمان شیر پر خبال خبار تنصر تباد الحق کی عار اللفتین ولم یقیحار و صبرت لہا ذرا عیسائی شن پس دحق نا از وہ شرم دا سکے ہوئی شما پس سکے ہوئی پدی کے سنخ سانوں پر صبر مکرے فادرکنی نیا لے جاد حمیتین پدی اتنا حال عین السید بالعوار دا غیر اگر سختی زبیامون تم نو روگ استرگیم پرندما دے بذر کرلا ویالیت امی لم تلیدنی ولی تنی ارمان دے مور سی گولنے دے او ارمان دے صبر کرے پاکوال چا خالو عمر بعد تقدیرو دا پکی خبر شوی فسو پر اتی اللہ ذرگا چا اللہ براولی بی قومی پر قوم یو حبو چا اللہ سر محبت کئی او دا اللہ دشان سر چکن محبت ویحبونہو دی با دا اللہ سر محبت دلتا کشاپ والا لغلبی او پسو پیانو پسی قلم اچت کردی بعد وقتی قلم اچت اول خوڑی خی فخبر فوال وقتی لشن خنی وی محبت دا عباد رب سر طاعت تی ابتغا دا مرزا دا او ہاں کہا بنا کہ اللہ خفا کئی او محبت دا عبادو چا اللہ بدل رکی خصواب او عزت طول رکی تحریب بھائی کئی اما چا عقیدہ ساتی اجحل الناس دیکھ جاہران خلو دشمنان دا علم او دا اہل علم او دا شرع بدگن کی پلار غلط روان اگر که طریقہ پنیز امثال مانی جاہلان سپیانو مانی فدی پوش یہو طریقہ دا وی خط اگر طریقہ دا زان راک کڑے دے اثر قبلون کی دی او جامع جوڑے دا وڑینا او دعوقی دا محبت او دا عشق او سرودن او پا کرسو بانی اللہ دا کرسے خراب کری او گری کی اللہ دا معطل کی پا اشارو دا غزل باندی چه دا علاکانو پا خلو مانی ویلے که دیشی اگیو تا شهدا وی او چیغی و باسی او آغا چلی دا موسیٰ علیہ السلام اگا ساقا پریدا او بیاد تک ایدن دا تور تتعال نا علو کبیرہ ومن کلمات کمان نو بزاقی اللہ پا ذاتر محبت کی موسیٰ پا ذات دا اسی نور سے خبری کئی روان دے روان دے روان دے یوکت بحث کڑے دے دا دا کشات عبارت تے بیا ابن منجیر پی بحث کڑے دے بعد تقدیر سبکی اضافہ و سبکی کمے دوار خبرشتے بعد تقدیر دا چې کم صوفیان کم کار کوي کنه بازی بازی دا اور سنا دا ټول غلا یاد دا دی په پتا دی ګوره مخکې ما تر د شاه مولانا قسانی قاضی سنا الله خبرې کړې وي اور سنا غلط حدیث نه خلاف خزي سړي ګډ وړ کړل دا غلط دی دا ټول مدعا خو پکې د ځان نبی راته سنا او که بیا په صحیح طریقه باندې سوق تصوف کوي نو دا خبره که تصوف یې نه دا مولانا مودین تصوف مولانا مبدینا یا ظل مولانا زفر احمد عثمانی کتا سو رسائل مسائل دوی محصہ کتری یا او گوری خبر مالش مولانا مبدینا زفر احمد سیب خطی استا دا رسالة ترجمه القرآن زبورم پتانبون کی مکتلا او سن مکر
محبت نه بطلب شکره خو زه په یو څو خبرې د وصیت په شکل یو خو بیان قرآن ګور دا یو خبر مولانا اشرف علي دغه مولانا ور جواب کوي پټانکوټ کې راتره اوسره تر نشته لاو مخکې خبر بل چې د کم یو مسلک حوالی ورکه نه ګوره د فقه حنفي حواله کې د فقه کتاب حنفي ګوره فقه شافعي ورګه د فقه شافعي کتاب ګوره ځکه چې یو مسلک بل مسلک نقل کوي د پوره نقل کوي نسبتي پاتې دوه شو دا یې په جواب مولانا دې دار سره دار سره دریم د اهل الله او د اولیاء الله سره محبت سره مولانا وایي دا خبره دي خو چې په کوم ځای کې خلک اولیاء الله ګڼي نو هلته اولیاء الله نشته او چې کوم ځای کې خلک نه ګڼي نو هلته شته پوهېږي په خبره کوټه کې شته هلته چې لایته دغه عادات او رسومات او اخوات او اهل الله ستوي چې په قران او حديث عمل کوي نو دغه څه نه وي د سنت مطابق عمل کې هغه څه نه وي هغه ته خلک وایي چې کوم فرق کوټه کې نه وي نه وي دا او تار سي وایي له کومه نو دا پکې بیا وایي تاسو درې قسم دي دا مطلع اندر ها تفصیلی کرے دے او دیتا قد صالح صالح تصوف وی دا ابراہیم ادھم وی دا معروف کرخی وی دا فوزیل ابن عیاد چا ام صالح ورکر چا اعتماد پا اللہ اخلاص پی العمل اخلاص پی العمل اتباع دا سنت وغیرہ دا خو فکار دے چا پدے ٹور خلق گرائی شیدہ دیتا شید اگر پائے کسی وی اشراقیت وی رواقیت وی او عیسائیت وی نو کفر دے او شرک دے او رکول ہوا دے اگر پائے کی بدعات و رسومات وی اصلاح کول ہوا دے سمرا خواستا بیانی ہوا دے لیکن کلا چی تاثر تفسقو پر دے نو آیا تصوف خلاف دے وی او دغلی ہوئی کہ تصوف مانا دائی چی منزونا کوا رو جی نسا خالص تا اللہ دا پارکاو دا پیغمبر پا طریقہ او اعتماد پا اللہ کاو صواب دا اللہ نکتا نو دے نزیاد کو تغو بلکے دش دقا صحابو دقا تابین و دقا تابین دقا مشتہدین یا بنا پا قول دا مولانا رشید احمدی کنگوی یو دے تقرب الاللہ بالفرائض حدیث دے یو تقرب الاللہ بالنوافل دے یا دا اخون درویزہ بابا فنقل دا پی بابا رحمت سید علی ترمذی حوالا تذکر الابرار و الاشرار وی پیران دری قسم دی مریدان هم دری قسم دی یو پیر دے دا شریعتو مورید دا شریعت یو سیاراشی پا شریعت نپوی کی بلو دا شریعتو خی دا کلیمه دا دا منزونه دی دا روجی دی دا تاریخی دی دا پیر دا شریعت شو دا مورید دا شریعت شو دویم دا نوابی رو پشن نپوی کی دا غفیر طریقت شو دا مورید طریقت شو بل دا دیخ عمل دا وجن دا پا اندرون کسا حالات پیدا کی دی وسوسی ہوتے دی الہامات ہوتے دی زفر اپنشن کرولی دا الہام دے کہ وسوس اللہ شوید آئی وسوسی دی کہ دا اللہ ترتا دی زمان اپیر دی اغمات خی چھ دا خدی او دا غلط دی دیتا پیر دا حقیقت ہوئی دیتا مورید دا حقیقت ہوئی نکدا تصوف شنو بس تی خبر ده نو دیکھ سن اوس که تصوف دا یو غان دی دا جوړا او رسومات جوړا او دا شعر نو دا خو شته نو ا کا کواچ الله او رسول الهی صحابه کرام کړي وی محدثین مجتهدین په تلوي اقا طریقې ټولې ټیک دي دا غي نه خو دی خو وی نو بس غلط دي دا پکې د کشاف خبرو شوي کدی مطالعه کوله نو سوشتک سوا و بسلو اختما اتا سلو اختما کشادا دے پرو جل گیا ہوئی ازلت این اومنی نرم دی پبارد ایمان دار دی دا ازلت با متضمن کی مانا دا میلان لرا رسیلک بی علا رشی ازلت این عاطفت علیہم ایمان دارو تا نرم اعزت عزت من دی زورور دی پا دی پوشی دابا متعدشی پا علا سرا پا کافران یجاہد لکی سبی اللہ
د دین د غلبې د لپاره جهاد کوي بل قتال الهی کلمتي او د جهاد خبره و بیا ته وکم اسی اجمالی خبر کتاب نه مو مصطفیات ابن قیم رحم الله د جهاد لپاره دیال مسمتبی نقل کړی دیال مسمتبی و جلد دویم زاد المعاد فی حد خیر العباد حدیث پیش کئی من مات ولم یغزو ولم یحدث نفسه بغزوه مات من نفاق علی شعبه کما قال سلو جو سڑے وفات پیدا شد وفات شد غزای ونک اللہ او دا غزا خبری ونکی منافقت پوچھتا ونطبت نمش بیاوی جہاد جالس قسم دی سلور بدا غان سرکیں دو بدا شیطان سرکیں شپکشو باقی با دا منافقان سرکیں دا کفار سر بکے دا لبید اکثر بکے دا ظالمان سر بکے دا ظاہر بجہاد لکے والمجاہدو من جاہد نفسه حدیث دی دا ظاہر جہاد بے سلو مطبی دی اول علم حاصل ہے علم بحاصل ہے جہاد دی ہوئے علم بحاصل ہے جہاد دی نفس ہوئی صلح حاجہ حاصل ہے دا تو خوف علم حاصل تب چلو دین دی حاصل کا حاصل نکلو ایو دیو عمل کو کوسو حاصل خود اکروس عمل کا نفس ہوئی خلق و علمی کے اس چلو شو پدھئی مانی بیاغا بحثو نہ کئی علم بلا عمل کو نشی ہے بیاغ دی جدر شو نزاو اس خلق تا خیار مخلق تا بیم خیار تبلیغ و دعوت پور کے نجد بیاغ عمل وکنو تنیلائی کے مشکلات امرا دی سو بکنزلے کئی سو بتا پس خبرے کئی کلو دی پیسی لگی لبنو سرا دی صبر بکے برداشت بکے مجدہ حاصل شی صلو مرتبی حاصل شو اب یاوی پا ان السلفا مجمعونا علی الرجل لا يسمى ربانیا حتی يكون عالما عاملا صابرا محتسما و يسمى عظیما دی ملگ السماء اسمان کو الى غصر دی اللہ و غصر دی فرشتی و غصر دی دو جہاد و شیطان سرکے ان شیطان لکم عدون فاتخذوا عدون نو شیطان بلگی خواہشات پورا نکنی شیطان لگی شبہات و شبہ پورا نکنی لاتا چکم اعتقادیات و ادا غلط تھی دا غلط تھی کلی کدا چلنے کلی کدا چلنے تب آو رکھئے او بیابا خواہشات پورا نکنی اغابا مدفقئے نداغی نفس بلان امام دوشی بوشی نسوئی وجعلنا من الائمتا یهدون بی امرنا لما سبرو خواہشات ختم ہو وکانو بی آیتنا یقنون اظن فایتون من یقین لرون شبات لرون بالصبر واليقين تنال الإمامة بالدين ابن كثير بعد تقديره يجعل في سبيل الله باقي نفس بيع لك كفار دي ومنافقان دي جاب سواء او ده امر بالمعروف كفار ما ان شاء الله كريس تباع بلسطة امام نوير ورم ناغبا ده مشقات ده مشقات ده مسلم شارع هذا تقصد خبر خير ولا يخافون لو مطلعين او نيريك چه كم كار ده جهاد كي يا كم كار تيدي يا كي دا ملامت کولو دا ملامت کولو دا احسان دا اللہ دے ورکی چاہتے اللہ روشی اللہ واسل فضل لے علیم لے قلیات مان انما ولیکم اللہ استاس و زمین دوست سوک دے اللہ فرمائے انما ولیکم اللہ بے شکا دوستاس اللہ دے او رسول دے او ایمان دار اعتراضون خلق کئی انما اولیاءکم اللہ اللہ جا اللہ و رسول و ایمان کو گرد جانا انما اولیاءکم اللہ دی ولنی بیلے انما اولیاءکم اللہ دیوی لفظ دولی مقدم شو اگر چی خبر رخ متعدد دی اشارک جا ولایت تا اللہ اصل دے او ولایت تا رسول و ایمان دار تابع دے مستاز و دوست اصل کی حقت کی اللہ و رسول و ایمان دار او کم ایمان دار آتسان چی ودری مندرہ او زکاة ورکی وهم راکعون حالت داوی چی دی رکو کون کی وی مانا عاجزی کون کی دائم اتب ندے چی پار در رکو زکاة ورکی دل تر رکو مانا عاجزی کون کی وی خاشون مخواز کو یو ساری شتر ہے ابن کسید نقل کرنے دے دانی سے پراس مانگ گوا تیوا چالے ہوکے فمانزکے نو ادا آدکے را ابن کسید ادا غلط تے سکر جی بیاں کو پکار رہے زکاة تیسے فمانزکے ورکی تو ادا روایت قادل اعتمان دے ام راکو مانا عاجزی کون کی وی یا او خبر دلتن پر خبر وحش شعر و باہر تقدیر دام رکھے رہے اس راوش دے اللہ دوشن او دے ایماندار دوشن
دا خو بیا کم دي کنه هلته خو ډېر خلق دي امریکا ده او برطانیې ده وایي پسې کنه ومن يتول الله ورسوله څوک دوست شي د الله ورسول او د ایمان ده فإن حزب الله فإنه حزب الله فإنه من حزب الله څوک راپکې متقدر کا دې د الله په ډله کې دی او حزب الله هم الغالب دا کبرا شو ډله د الله زور ور ده غالبا یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم هزوا ولعبا ایمان دارو مگر دا وای ها کسان من زیاد کسان دي ګرځوي دین ستاسو هزوان خندا مخکې ما یزل ویلو هزوان مفعول ثانی شو او اتخاذ ما نه ګرځول شو او هزوان خو بابي لازمی دی او دې خو مستر دی د حمل کې دی نشي نو دین باندې څنګه حمل کې نو یا خو حمل د مستر مبالغه تن عین خندا او کته مفعول به دې جوړ ما او پتاویل د محذوفن بنا نه دې متعدی نه دلته متعدی بالواسطه کې محذوفن به چې ګرځوي دین تاسو خندا کړئ شوی ولا عباد لو دا سوبي دا کسان جوړ کړی کتاب نه تاسو نه ول کفار اته دان په خاص ما او نور کافران دا ټول دوستا او یې کې دلانا ته تاسو ایمان داري و اذا نارتم من الصلاه واوز تاسو چې आवाज کوي مانزه ته اتخذوا هدوا ګرځوي دې مانزه خندا او لا عبادو دلته وي د پیغمبر خدا आवाज کوم چې خلل دیږي په دلایل په طریقې ګرځي مسلمان باندې يهوديان قالوا قد قاموا خلاقا بينما كسب استاذ خندل وزعي كوبيو انتل بي فقدي وخيل بان متعلق خبركم قرطبي مفسرنا لدي مفسر قرطبي استاذ مفهم دا كتاب دي مسلم شرح فدو استاذ دي محدث دي اهو دا قرطبي والطبان كي گورا كلمات تي گورا مصد تاكي خبر او اكثر راغينا خفل دعوتم تاكي خبر اول الله اكبر الله اكبر الله اللہ لوئی دي نجلوئی دا خشتے کنو منطق بیا سوئی ثبوت تشے شلرا تر ثبوت مصبوط لئورا نجی اللہ لوئی دے خشتے خشتے کنو استوالا نیو مانا نیوالا نیو مانا بیا مولا قریب سلو طرف دی کنو نو اللہ اکبر دا دے طرفنا اللہ اکبر دا دے طرفنا اللہ اکبر دا دے طرفنا اللہ اکبر دے طرف بے اشہدو اللہ الہ الا اللہ دا اللہ کو وحدانیت باندی اقرار او ایمان بیا اشهد ان رسول الله دا نبی رسل په پیغمبري باندې او په ایمان کې چې پیغمبر سوی ټول ټیک دا پرې کړی د کریمي معنا په تل بل بیا په اسلام کې اول نمبر څه شوی دی مانزو او انت مانزو ته حي على الصلاه حي على الصلاه بیا حي على الفلاح باندې فلاح ته وي اتفاقي د فلاح نه پس د دې بل مقابل بل لفظ نشي غلا بعد عشان یو بس فلاح باندې بل په نصيحت بحث کوي دبی دوار الفاظ جامع دی دا جہنم نخلاسی دلو جنات تا تل دوارا پک بن نبی فلاح تراسا جہنم نخلاسی و قیامت انتا کرا بن نسو اب یا وفت راسی کلمات دوبارا ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اختصار دی ہم تاکی دعوت دی اب ہم تاکی اعلان دی الفاظ لگ دی مضمون تاکی دیر دی او سہولت تاکی دی پوخا بہور ببلو انتیلش تی قشاش تی دولکه بو هو یا بچکم دے تلو و هندہ با کلا پیدا کی کلا بیو کلا کلا بور بولو کلا نو دیکھ سہولت ہم دے دعوت ہم دے داتو جو پکی دے نو بان کے سمر سے پات تی کلا تاسو آوازو کی مانزتا اتخذوها و برکوی دے بان للا خوزوان خندا کلاشوے ولع بالو زالکی بے انہوں خون لیا دار قوم دے نپوئے گی کم اقلان دی دا خشی پا خوائی نپوئے گی خان دی پوئے د دین معلوم شو چې اذان په قران سره اشاره ته غوښتل ثابت شو د دې وجې امام بخاري د بان خبرې چې کین د آیات پیش کړي کله د جمعې آیات پیش کړي بهر تقلید څه شته صراحتا خو څه نشته قران کې نشته خبره پوه شئ قل یا کتاب هل تنقمون منا ولا کتاب فهم دان تاسو هم کې سبب غنی دا را پکې بد غنی چې موږ ایمان لرو په الله باندې او هغه چې دغه شی ومو دا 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 نو شین دی خبر پوشی نو دا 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 نو شین دی او تاسی بد کنی دلتی او شیر پیش کئی وما نقیمون بلکو بلکو الا انو یحلمون این غزیبون او گسشی نو صبر کئی تاسو بلکو کتاب بد کن انتا او یو قصی بد کن من ایمان راڑے فاللہ باندی
او چې لګښم ته او چې لګښم مخې زمونه وان اکثر ما ان اکثر او دا پکیا چې تاسو مون ایماندار تاسو نه فرمانه یي دا اصل کې د مطلب سره وته ان زم تاسو په عقیده کې فرق دی كل حال انبئكم بشر من ذلك و خام خطا خبرما فدير ما كار دي ما دا تاسو ځا شي نکار کړی دا دینه به دیر نکار زمون دا نکار دی دا خو نکار نو دا بل خو نکار دا نکار دی دا دا هغه په ځان کې خبره کوي او دا نکار دی مو ته وایي دا نکار کړو دی او تاسو ورته وایي و شي وكم من عائب قولا صحيحا واعطته من الفهم السقيم دیر دیر صلی اللہ علیہ وسلم روح رہنا با اثر کی مصیبت دا دائی دارا کو آخر آدمی دیر پر دیر اس پر خفلہ خبرہ نکوئی گی نو سمشکور خان دی مصوبتاً پر اعتبار دبا دا اللہ دا جزا کرا من لعنہ اللہ آغا سرے دے چھ اللہ کی لعن کردی من مانا دین من لعنہ اللہ جزاو من لعنہ اللہ دین لہا رچا چھ اللہ دا خفل رحمت تفسن کردی وغزیب علی موس وجعل منهم القردة غرضو يلا تاك الشابوغان والخنازير وكذا مسخكري دي لك اصحاب الصبر شو يا ده ايسار اسم ده مايدي پا دوران كسوك دي فابر الطاغوت او هغا سوك جي بندكي كي ده طاغوت ده معبودان وباطل ده معبودات وباطلو ده خلق ناكار تا شو هغا بيدي وداو ہے دا کسان چه محصوب ده سفات مانده شر ناكار دي مکان کا اعتبار ده مختبیس دا مکان ناکار دی خبر خوشی دا مکان پایل شو دا شر دا مکان دی دا مکان چه شر شو نا سریخو پاکی خود شر شو زی ناکار دی سریخو خود ناکار شو وازلو دیر خطا دی دا ستاسو بزان کیو ہے دا ستاسو خطا دیم وانسو آئی سبیل دنی اللہ و ایزا جاو کن ستاسو راشی قالو وائی آمن نامنگو یا اندار ناکار دی سریخو خود ناکار شو وازلو دیر خطا دی دا ستاسو بزان کیو ہے دغه تاسو خدای دې وانسو ای سبیل دنی الله و اذا جاو کن ستاسو راشی قال وای آمنا مونږ یو اندازې اظهار د ایمان کی منافقت وقد دخلوا بالكفر خبر خدا سیدا خال خدا سیدا چې دې راتلو نو کافران او چې تلو نو کافران و شو کله کله ګورې بعد کسان دا یاتونه په موږ پسین چې سپان کول دې شي تاسو مسلمان چې راغلو بس انا اعوذ بالله دم نشیو دا کفر سرا او ودیو دا کفر سرا او اللہ واقف دے حرد دیتر ساتی بدل بورکنی بطرا تسیر ابن هم اینی بڑیر کسان پر یہودیانو کے یو سار اوینو پی جسم مخیوالو دا کئی پا قول دا گناہون کی والعضوان کسولا و اکلهم السحطو دا خوارات دا محرماتو کی مطلق حرام سوط رشوت بالحضم دام پا کیوائے لبئس ما کانو سنا کارت آغا چی دی کئی دا غریر ناکارا لبئس الشیو شیع کانو لولا ارحاو ربانی دا علماء اول نبن دی دا عابدان او دا عالمان خلق اول نبن دی لولا ارحاو ربانی والاحبان اولو عالمان عن قبل امسو دا وینا دا گنانا واقلی مصحطو دا فوراک دا حرام لبئس ما کان استعود سناکار دی آغا چی دی کئی دی رکی دا عربی پر حاصل را یو تفیل وی یو تعمل وی یو تصنعات فیل عام دی اختیاری کی بھی اختیاری دا سوچی کری بھی سوچا ما تا زیدن فائل دی پاہ تفیل دی او زیدنی فائل دی دی اختیار مارے زیدن او چکل سوچا فکر راشی نگی پس ہوئی عاملہ اکثر قرآن چھوئی عاملی کرے مانا سوچا فکر راشی او سن آغی تاوی چی سرے کئی او خطا سوچ او پا فکر کئی نگی تا سنحط ویلے شی نو دا مولیان اکاتی سن ویلے دا خطا سوچ او دا سوچ سرا دا کرکے لبی سما کانی سترون دیر نکارا گا او ایف آیت کی نعی دا علماء دا ناکار خبر ورکی موتر دا علماء توانی ہم پی نحی المنکرات چیلی سستی کئی خلق نبندی دا منکرات زحاق وی دایت مالی دیا وی یا عباس وی پا قرآن کی ردین زیاد کا زورنی آیت پنیشی لو دا آیان حمو ربا کار ملاسی نکے کار بل کئی خودے پا کیا رغاموش ناستے وی دا دیر ناکار سنا دکا دے پائے کسی پیسی باقی کنا امامتی با کئی غیب بنا کئی
مفتي سيب بيرق بنكي استاذ بيرق نكي ذكا شي خلق بيها خفاكيجي وصد يهوديان وانا خبرت وقالت يهودو ما تاس دوسوي زبال ابني دا امام نبي رحمه الله دا امر المعروف نبي المنكر فبارك من نبي دا فرض كي فايره او هغا سوك بيكي چه علم لاري چه علم نايم اغبا نكت دي وجه نبال غلات وي والتكم منكم من تبعزية اصوك من بيانية او بيا منكر ستوي چه تشرع كي بندي معروف على علم وي نو الطريقة بمزدكي پستي پستي خبره لك اصلا چه موسى عليه السلام تعالى وي او منكر غيتو چه اتفاقا نارواهي وره دانو چ اختلافا ناروی ته په دې خبرو بحث کې شوافی دا ویل غلط وي مالکیان دا ویل غلط وي حنابله دا دغه معنی بحث ونه کې پاره بحث کې چې اتفاقا ناروی هو اختلافي مسائل دي ته افضل له زو مبذول له دا فردا دا بحث مکو دا یو شی به ټول مون په دې زمانه کې پدې قائل او بل طریقه نه هم یره شی وي سره یې شی يقول حضرت معاذ بن جبل انك تاتي قوما اهل كتاب فرب الاشاعه الا الا لا ولد عقيده مثلا كنا عقيده فكني ولي ولي مسيره ولي ده قال اهم فلهم مسيره نقول يعني شو دي نبواتو دي خبر ده غلطي ده يا ده قال باري من وقال اليهود يد الله يمد الله وفي يهود يقول خبر في ده قال لا لا استر من شو غلت ايديهم وہ دارے خلاف ولی مغلوب دے رہے کہ ناسی تر ہے شئی سکوئی چھ نعوذ باللہ قدیبانی دا اللہ پاس لعنتون راغ لو نو اللہ وصا رحمتون نور کئی نو ایلاس دا اللہ کلشی شمش شرے دے اب یا تبی وقت دا تولی صدی استعاری دی خواہ صدی چلا سوڑے سے اس نشکو رہے مانا اللہ مصر صنع کئی نزد وآرادو بذالکا لعنہم اللہ موسیحان ممسکن معاندو بخیل بہی قال ما يقولون علوا كبيرا فان كل من غل اليد وبسطها مجازنا البخل والكذب لا يبقى عدد ده بلانكي لا تدش بختو كده وي لا تتعدل الشيوي لا تي جيب تنخ كتاكي او لا تي دير كولا وي ده كناي دسنا ده بخلنا كناي دسحاو جاب الحما بستد يدين بوابل شكرا باو تلا روح هذا وده بوشن دا ورسوگان امام دی سخاوت تکرو کولا ولا سنقا یک شبیز دارا امام دی دا غید دی لنوال شکریو که دیر کو او کن دا تغنیقر چالا سویو کنوی پاربی کیوئی لاس کرلی شوی دی لاس ارشتینا خوشیوی نقل کوئی لاس کرلی شوی دی او سوی لاس نوی وی لاس ری پراخ دی دیر سخی دی نزاکوی دی خبر اوز دا خیری دی خوا غلط ایدیهم لاسون ریدی دی وطرلی شوی دعاونا لهم بالبخل المضبوط خیر وقت اللہ تعالی او شاہ عبدالقادر پر یہ وقت کی وئی چھ اللہ انتا دا دی سرا مال دولت ورکا وسی نوار کئی نو دی ذکر آسی بوئی لی او دا اللہ ید مبسوط تینا غیر اللہ سخاوت شروع کرے دے پچا پا مسلمان اما دی سبوئی لشی ولعینو فا اللہ در حمد تا پسنگ رشی بیما قالو پا وجد اخبرو اینا کانو باندی بل یدا و مسلمانی بلکہ دا اللہ یدونا دوارا کولا دی نکہ مزادا تو استیاری ہوئے اللہ سنے کولا دی اخبر پوشی سخاوت حضر توی وقال صلی اللہ امہ با اللہ ید دے مقصود دے ترجمہ صدا وحضور اقوانا کوئے گما با اللہ دشان صلی اللہ وقال صلی اللہ امہ انہا حضر متشابه و تفیقوی اللہ صلی اللہ وہو الاسلمو وقال صلی اللہ علیہ وسلم انہو اسبق اللہ عز وجل یہ بیدین وقال وہ جلتا ہے رہے امین ولم یروان احدی من اصحابی انہو اول ذلک بینیانا بالقلب الابقوها کما عورت و سکتو ولن کان کلام من فیسا فسکوت من زہب کتا یہ خبریوں کا تعویل کا ستون زردی نایلہ چپ کے دل پکستر زردی لا سیما کی حد مثل حاضر مواتن یون پکی پشا سنگے چی رادی خرچ کے او خانخا زیادتوی مان زیادتوی حقا کی پاک تغلیگ رشدے چالا زیادتوی کثیر من ہم لیر کسان دا چولما اور اصابی دا جانیر چنزل ہلے کمی رب دکا زیادتوی اللہ خلصبت کے دیش اسباب تمجازن تغیان سرکشی و کپرن والقینا بن ملاباوتا ورزولی بن اللہ تیراکی دے خلق مسکن دشمنی والدغزات کینے تر قیامت کل ما اوزار الحر تقضا اللہ ہر ذر چیزی بنائی ہو دا جنگ پارا نو اللہ مرکوی اوسم تدے افغانستان کے
ور لګېدلې وي هغه د سوي مونږ نه د پښتو دی وطن کې هغه دې جنگ ته ور لګول و دا هم استیاري ښه هر وخت د جنگ سامان دی برابرین الله یې ورکړي او دلته د عرب عادت او چې واده دې د جنگ وکړي نو علامه وکړه په هغه باندې ور بلکا یا په دې رکی باندې موږ حرب او تویلې هغه د فارم نشي ویل شي او د جنگ د فارا د سي ځل کوي ورانه ول کوي جنگ کوي معنا ور بدل خراب پیدا کوي او کوشش کوي پزمکه کې د فساد او شمن پیدا کوي دونه کوي الله دوست نه فساد ته چې اهل کتاب ایمان اوري او ځان د محرمات نه کوي تکبر نه پټي دا غل بیا به دی راغي او نه کړو موږ جنت نه مات او کړي دی او درولې په فورات او یې جی دې تورا دې جی منی اگر دې منسوخ دي پای کې فشن دي د قران څخه و ما انزل من رب ما دې شي د رب دې نه چې قران لا کړو من فوقهم د پوت نه به خوراک کړو او د خپو د لانې نه به خوراک کړو زمکه به فصل کاو اسمان به باران کاو دا مې نشم اسمان به باران کاو زمکه به فصل کاو یا ونه به بینی او زمکه فصلونه کول دا مې نشم یا د پوت نه مشران او هم سخاوت کاو او مزدوران او هم خمزدوری کولا مبالغی پکی کولا شی ارد قسم پیدی متعادل شوی فراجی پکی کورتنا او دلان دینا من هم مطمئن مقصدات بازی پکی و جماعت تے میان نرو دے نو دا حد اخوازی نو دا حد دی اخوازی نغالی دی دا حد تجاوز کے نکرنے کون کی مسلمان آنشو او دیر پا دیکھے ناکارا دے حد اچھی دیت عمل کوی فکسیر منهم صاحب ما يعملون ما كان عملك يا ايها الرسول بلغ ما انزل اليك من ربك اي رسول ورث هذا احكام كتاب لي قد شوي دي رستان مالك دي مبلغ غير وان لم تفعل فاين بقي اذا كانوا كثير شيء خبر بهم خبر ايش ما بلغ رساله رغم كني خبرهم قابل اعتماد ذكر دي ولا هي سفر دي هي رسي بلغ في دلت خلق في ترازونا كي على قد وريقها د ډوړي دی وکړه وړي راکړه کوم پنوونه پړه دا وکړه په دې باندې تاګ جواب دی ک آئنده کې دیونه کړو هیڅ شی قابلیت ته وار نه هغه به هم دې شي ځکه چې هغه پر سوال غواړي ک فرض دی واجب دی هغه پر سوال غواړي او دام پر سوال غواړي دې دې باندې وايي زمو علما چې د پیغمبر خدا وحی نه پټ کړی ک پټ کړی وې نو دا دې پټ کړو او شیګان وې حضرت علی ته یی باندې خبرې پټې پټې خو عام کلی خو دلی دا چې نور دا څو بیا وی دا څه پکې نو دا پکې خبرې کوا چې د پیغمبر خدا ټول احکام وصول دا به پکې نه چې سي پټ کړی دي او سي ښکاره کړی دي او دلته پکې را روان دي دې خبرې کوي او صوفیان په سم روان دي چې حقیقت نه د شریعت ته او په سو امر روایت په شریعت ته نه دي تاسو دا خبرې کوي او شریعت دا نه شهري او حقیقت دا نه یا ټول خبرې غلط دي الكتاب لستم على شيء ولا كتاب خواندانو تاسو ده هیچ شي باندې دین نه حتى تاسو ده تورات نه شي سفيان بن عيينه د امام شافعي استاد هغه وايي په قران کې ډېر سخت او ګران ځای دی لستم على شيء کتاب خواندانو تاسو په هیڅ نه حتى تاسو ده تورات نه شي او د لیکل شتاس پر تاسو نه او خامہ خاصیت وی ډېر کسان لپاره تاسو کې ها کتاب لیکل شتاس ته درب نه سرکشي کو دا بیا تاسو د کوفر کوي په دې معنا باندې چې مخکې انکار کې دی یو نه نو چې بیا د دوه نشي کوه سیوا نشو پس موږ هم جن کېږه په کوم کار دی دا اوس ترغیب دی ایمان او عمل سره پاکستان چې ایماندار دي پاکستان چې وګیان دي وسابیو هغه خلک سابیان دي دین خو په خود دی او مخکې بلی سابیانو کې دوه لسه اقوال مخکې د قرطبی نه تل کړی دي دا ټول پکې او نصارا په دې پوه شو او دا سایدون په باره کې وسابیون چې دي دا خبرې محدود بلت ان الذين امنوا والذين هادوا داخل منصوب والنصارى منصوب شو والسابقون چکم دي دا مرفوع شو لكن صار الان لما خبر رواسي خبر رفوع شو بالتقدير بلاغي كين السابقون داغي ان الذين امنوا الى اخره والسابقون كذلك سوش ايمان لك الله قول السيما لخامل في نو باغي يروي او نو بغمجن كي بسم الله الرحمن الرحيم مخی
د ترغیب په لحاظ سره ان الذين امنوا والذين هادوا والصابئون دعوت ورکړي چا چې ایمان راوړی دی او څوک یهودیان دي او څوک نصارا دي نو چا چې ایمان راوړ بیا به اعتراض کوي چې ایماندار خو ایمان راوړی بیا څنګه امن نو ثبتوا الایمان یا د کافرانو په ګاون کې راغلی منافقان به څنګه ګذر خبره کړې وه اظهار د ایمان کړی دی خو لیکن ایمان په واقعاتو کې نشته دی منافق دی یا دواړه پکې ونټن نه کا منافق کلک کی خپل ایمان په زړه کې او چې کوم مؤمن مخلص دی هغه ټینګ شي په ایمان دوشي درې مدرجه مونږ منځ کړی و تاسو ته به یاد دي چې بعضې کسان پیدایشي په فطرت اسلامي باندې د قیس بن ساعد شو ابو ذر غفاري شو چا چې ایمان راوړی دی د پیغمبر خدا راتلونه مخکې په توحید او بیا من آمنا پیغمبر خدا وسره ومنو جزي پسې یوم داشو بیا په دې منځ کې والصابئون راغی والصابئین پکار دی والصابئین لکه چې دا منصوبات دي انخو کار دغه څه کې ان الذين امنوا والذين هادوا والصابئین والصابئون وجه راغی نو په دې ځای کې خلق وایي چې په دې منځ کې والصابئون مبتدا شوله او خبر محذوف دی او په عربي کې داسې کیږي فمن یکو امسا بالمدینه رحلهم فإني وقيار بها لغريب فإني لغريب وقيار بها لغريب نحن بما عندنا وأنت بما عندك رازم والرأي مختلف نحن بما عندنا وأنت بما عندك رازم أو نحن بما عندنا رازون بك حذف شو داسي كي عربي داسي هو هذا السابق ببارك سبح سوري جاسوري مخيما يدول استقوال بك نقل امام ابو حنیفہ اسحاق بن راہویہ اور تہلی کتاب ہوئی ندی وجہ دا غیر دخل سر نکاح کے دیشی اور صاحبین وطا مشرکانوں نے نکاح نشی کے دی دالا بلوحسو چاچ ایمان داول او پا اللہ پا رضی اللہ سیمان لیو خا عملی اکر فلا خوکن علیہم علی محضون نبا یروی نبا غم او بیا پا کیا بلوحسم کوا چی من مبرد دے اللہ خوکن علیہم جماعت شدہ سن چل دے